جمعی دا مانزہ دا اختر دا مانزہ بھی بیانو تا اجازت نشت نہ جہاد نہ خروجی للعلم لا مدرسو تا تلل چکمی زنانا پیغلی دی و روانی دی سچا پا نارواو کی اختری پا حرامو کی اختری دا خدای پا غضب گرفتاری دی دا علاقی علکانم دوی بدکار اکرل دوی بدکار دی چی مدرسو تا روانی دی اگر پلاران لا بیکار انسانان دی بے غیرت و بیکار دی چی دا درگانی منع کئی نہ دے کار نچانا چی درگانی مدارس و تزیدہ دا خزی ٹٹو دی نہ بے غیرت دی نہ دا دا خپلی کورانی بی بی نہ یری گی دا نشی کنٹرول والی خپلی درگان نچا غیرت دا منی چی دا سی مسائل دی مخی تراشی او چکم زکی دا زنانو مدارس جوڑ دی دا با دی بیدین خلقوی دا وحابیانو دا پنجپیریانو رو خلق خدا شئی نا جوڑی او آغا زنانا چی مدارسو تروان دی و زمان خبری پی بدی لگی دی گریوان کی دی سر ٹیٹ کی سوچ دی و کی چی دا غتلل دا دی مفید دی که نقصانی دی دا کورنا دا مدرسے پوری سمر شکیلی دی پسی وال کی گی سمر آوازونا پسی کی گی کدی کی حیاوی غیرتوی دا روزانا چی دا پدی چوکنو تیری گینو دا ناریناو دا لوچکانو اور تا چوک پا چوک پانی غنڈ ولادوی دا پدی نپوی گی چی دا زخ کار کم که بد کار کم خو غیرت لارو دا خلکون اغا ایمان و عقیده خواسی لارو چی غیرت و پختوم تینا لارو دا خلکون یا خو آغا زمانو چی چی چا پا پولا با کوک نشوی تیری دی دا سی نسکور بای غرز دا آغا قومونه و دا آغا زگ خلقو یا پا پیخور که تی آغا بی غیرت جوڑ شو چه اس لرگانی پا چوکونو روانی لکانو ارتوالاڑی وازون پی کیگی دی بی غیرت سر دی غم نپیدا کیگی چه دا سحل دی ساروز دکان تزاو ما خام رازا او الکان سکول تا لیگا و لرگانی مدرسی تا لیگا دینداری کوم لسو کتابونو دا فقی و حضورهن الى مجلس العلم مکروهن تحریما دا زنانو دا علم مجلس و مدرسی تطلل حرام دی مکروی تحریمی دی بددن عینی پا عینی کی دا فیصلہ کردی دا پدی زمان و بعضی مسائل که شریعت نسکنی خبر نو عقل خود تعالی ور کردی دی چی دا دی اس خیر دیر دی که شر دیر دی دا پا مدرسی کسی شکی ناظرہ قرآن وائی ولی دا ناظرہ قرآن فرض دی سطر دی بی بی فرض دی ناظرہ قرآن مستحب دی مستحب کوم او فرض پر ایک دمانو دا کم عقل فرض من مکوا او نفلونو تونا خلا نو دا وز دا عقل کار دے کر احمق کار دے نو بی بیانو بانے حجاب سطر پکور کے ناستا دا فرائز دی او مدرسہ کی مستحب ناظرہ ویل چی دی اگا مستحب دی بیانن سبا دسی مشکل نشترے پا ہر کور کی یو بی بی دا سشتا چی اگا ناظرہ قرآن پی ویلش چی آغا ناظرہ قرآن ویلی شی دی جنکو تخپل کور کی ولی درس نکی گی چی بلی مدرسی تزی خدا سی کور نمشتر چی داغی پا کور کی مدارس پا خپل جوڑ دی حافظانی پا کی دی او مدارس پا کی دی جنکی دا بل کور دل ترازی درس وی لیکن دا دی کور پیغلی جنکی بل زیروانی دی خدا پا مشورہ بانی دا عیاشی و دا فحاشی دروازی کو لہول دی کنا نظام دا شریعت چراغ وروانی کنا اولاً دا مردار مدارس بندول پکاری دا زناغان وادی دی مدارس ندی خوچی چا دا مدارس وران کرل دا دین عظیم جہاد بلنیش دی یو بی دینان انتا نزدی جوڑا کردی و من بند اکڑا پی بانو اس بیا لری چا تا بلزی جوڑا کردی دا او دا فلی موش کردی دی مقتدیانو دی خلکو تا پدی بیاناتو بانی پدی خبرو باندی زنانا خو عیاشی غواری فحاشی غواری ازادی غواری اخو اوزیم دے پسی چی مدہ اجازت ملوشی و اصلا بیکار ای دغا پلار دے دغا تر دے دغا رور دے دغا بغیرت اشت چی دا کنٹرول نراوی دی وما علیکا اللہ البلاغ المبین خبر دے پا مونگا صرف بلاغ دے
دغه الفاظ چې مونږ په کوم سختو الفاظو دی خلکو توایسو کې وایم نه ور مونږ په غاړه خلاصو. نو دا ام سلمہ دا رسول اللہ مبارک بی بی دا صرف نبی علیہ السلام تے ویلی دی چرا تاسو اختر منتظر جمعی منتظر مونگ تولی اجازی نکوئی سمرا سخ آیت راغ لا تتمنو اے بی بیانو ارزو مکوئی دا اغا فضائلو چی فضل اللہ بیہی بعدکم علا بعد وی تالا بعد پا بازو بہتر کری دی ناری نو تمی دا فضیلت ورکڑے چی جمعی منتظر دا اختر منتظر جہاد تبزی دی فضائلو کی تاسی نہیں شریکی باقی ډیر اعمال نور شته دي کوي کنه مونږ می دتا فرض کړی دی روزه می در باندې فرض کړی دا سخا می در باندې فرض کړی دا چې د سید جنت شوقیانی په کور کې ستاسو لپاره د دینداری څومره لاري. دا فساد تبلیغی جماعت کې ډیر زیات د سبا خوشاله برید بتاوي زما پنځل ورګانې حافظانې دي تور دی وکړه ادزوی تا پوس دم لگو کچا سنگا دے اگر دی پالاقا کی مشہور بدکاروی اولور دی حافظ شو تورا دی کڑی دا دا بی حفظ ساتلیش پا پردی کورنو کی نسی پا فخر بیوی زما پین ضرور گانی حافظانشو حافظانشو خو پا مدارس ہو کی دننا لگ حال نورم پختنو کچا سا حالی لر رجالی نصیب من مکتسبون وَلِلنِّسَاءِ نَصِيبٌ مِّمَّا اكْتَسَبْنَ وَصَلَّى اللَّهُ مِن فَضْلِهِ تَوْفِيقِهِ وَعِصْمَتِهِ إِنَّ اللَّهَ كَانَ بِكُلِّ شَيْءٍ عَلِيمًا مِنَ الْخَيْرِ وَالشَّرِّ وَالْعِقَابِ وَالتَّوْفِيقِ وَالْخُذْلَانِ وَلِكُلٍّ جَعَلْنَا تَنْوِينَ عِوَزَ مُضَافٍ إِلَيْنَا لِكُلِّ وَاحِدٍ جَعَلْنَا هَر يَوْمَ پارگر ذولي مؤمنكم ستاسنا موالي وارثان مما تركا يأخذون حِزَّهم. Ha ha ha.